کل غواړي نو مخل رانه غواړي او جانان د سړیتوب په پوله هم نه دی ورغلی کنزل راته وکړي او کنزل رانه غواړي چې راشي او مونږ خپله غزل وایي. زه چې نومونه په لاسونو باندې نه لیکم دا د کور خبرې دیوالونو باندې نه لیکم او ما پختون قلم د زړه په وینه کې ډوب کړی دی زه پخه پختو کچه رنګونو باندې نه لیکم. شعرونه سنو چې بدل شي د سړي سوچه فطرت پخاریه کې ډیر شوی دی آشنا مصنوعیت پخاریه کې او دا ځکه د خار نوم مې لکه خار په زړه کې خښ شي ما هم کړی یو ځل محبت پخاریه کې. سترګو جنګ د شونډو رنګ د زلفو ټال پیژني مونږ د خپلو هر یو چل او هر یو چال پیژنو او د خار د خپلو د یارۍ په نخو نه پوهېږو بس یو ګمنځ پیژنو یو د لاس رومال پیژنو او دا چې همیش سایو سندرو کې زړې مازیګر مونږ نه بلد د عروج پاتې زاوال پیژنو شکست راکړو ولې بیا یې هم په زړه کې ناست یم هغه میدان وګټو زه یې په کاله کې ناست یم او د تهذیبونو د ګړی له جنګ خبر څکه له خاره چرته ډېر لرې په غره کې ناست یم او زما په ذهن ستا د زلفو سادري تصور داسې راخور دی چې د ورځې هم تیاره کې ناست یم او څکه محمود یم بت شکن یم بوتان نه منم بیا هم یو ښکلي ته جوړه لاسونه ورکې ناست یم او زه هره شپه د خپل قسمت د رڼا خوب وینم زه هر سحر بیا د تیرو د غار په خوله کې دا محبوب مې عجیبه د تماشې دی دا محبوب مې عجیبه د تماشې دی
زړه د کاڼي نور بدن د شیشې دی او ګله ستا د مرمري لیشو نزار شم ګله ستا د مرمري لیشو نزار شم خو دا سر مې د خانانو د بنګلې دی او نور ټولې بلاګانې مې په شا کړې نور ټولې بلاګانې مې په شا کړې یو غربت ته چې مې وژنې را پسې ډېر ښه شعر دی بیا وایه روخان ډېر نور ټولې بلاګانې مې په شا کړې یو غربت ته چې مې وژنې را پسې دی او نور مې سې دا شعر دی چې دا چې تر اوسه یې رڼا ورځ نصیب نشوه چې تر اوسه یې رڼا ورځ نصیب نشوه د دې کور بنیاد چې هغه جوړ د شپې دی تر اوسه یې رڼا ورځ نصیب نشوه د دې کور بنیاد چې هغه جوړ د شپې دی او چې تیرې د ژوند په مخ رانه تختی چې تیرې د ژوند په مخ رانه تختی دا اجاز دی سپینې لوپټې دی او د تر زخم چې په خپل وخ کو وینځم د تر زخم چې په خپل وخ کو وینځم روایت مې د روخانه سلسلې دی او شیف کومه ملګری زور فرمایش وکړو بارای مو هغه باندې اندازه مونوان دی زور نظم دی جنگ نستا د حق جنگ دی نستا د حق جنگ دی نہ پے اسلام جنگ دے ہر تپ تخ جنگ دے دل تپ تخ جنگ دے نستا د حق جنگ دے نہ پے اسلام جنگ دے ہر تپ تخ جنگ دے دل تپ تخ جنگ دے اے د وطن مظلوم اے خوار کخو زاد چاش نشولا در پد کی سوک شل مرے د چاش وی خپی لی چل چا غس شوی دا پزړو هډکو جیلو نه چا خوړل مخددي خریز مکی پوی نو چا سر کړو د ژوندان تصویر تا رنگونه چا کړل دا پدی دشت میرا گل نچاو کر ماریا رچاو کڑلا جھولے ترسو کوئنن دیر پروکا رہا دا دسا مراش پر کٹی دا فرے بیوائزان منگڑیر خپی جنی خون اون پی جندل داد وطن سوشت من دان سبی وارسان زڑ گڑی را تبیا پنوی تار خی جوی داتا پمان نکڑی مر داما پتا نکڑی مر زمنگ جنخ پلوکی اوی تا امن بخی دچا پوچا ڈوڈا دچا پوچا ڈوڈا دچا پ جام جنگ دے ہر تپ تخ جنگ دے دل تپ تخ جنگ دے سوک دا اسلام پچو سوک دا وفاق پپڑو دا پنگ ور بچوڑی خپید پر ان کلکوی اولی زمون گنگو سی
سے پستر کو بینی پا آئین کے دہار در مستقبل اشارے زمون دا امن تپا درون سبا سندرے د تور بخن پیش منی پخونو لگوی زمن سرکش فکرنا دائرہ دی مضبوطی.